السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پر جان حبیب بانی قاتلانہ حملہ شوی دا او قاتلانہ حملہ کی جان حبیب ډیر بے درد سره قتل شوی دے پر جان حبیب بانی دا قاتلانہ حملہ چا کړی دا نټول معلومات در سره زمونږ دی ویډیو کې هم هاو ګورئ کو تاسو زمونږ چینل کې نیوی وی نو مهربانی وکئ زمونږ د چینل ما در سره سبسکرایب کئ او خوا کې ور سره د ټلی بٹن ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسی ملګرو جان حبیب وفات شو جان حبیب څنګه وفات شو خوس په سوشل میډیا خبر ډیر تیز سره خور شوی دی چې جان حبیب پیښور ته په خپل ګاډی کې روانو چې په هغه باندې فایر شوی دی او د فایرنګ په دوران کې هغه په دې سر باندې لګیدلی دی او دې وخت کې په الارج اسپتال کې دی خوی په حق باندې اورسید ملګرو ډېر خبرې کې هیڅ حقیقت نشته دا ټولې خبرې دروغ دي نن سبا داسې خلک شته چې هغه خپل یوز لپاره داسې دروغ افواه خروي ملګرو زمونږ طرف نه دغه معلوماتو چې تاسو په دې ویډیو کې وکتل دغه رنګ معلوماتو لپاره زمونږ د چینل ما حضرت سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلی بٹن ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډېر زر در رسی. السلام.